د لویو په خون کې ځښتنې لا برنامه سلامونه او نیکې هیلې ګرانو زده کوونکو، ستاسو د روغتیا په هیله بیا هم ستاسو ښوونکې مرضیه غفوري مه د پښتو مضمون د شپږم ټولګي د څلورم لوست سره، چې ستاسو ته په دې درسي ساعت کې د کوم عنوان مې چې راوړی دی هغه غږونه یعنې اوازونه دي. ګرانو زده کوونکو، پاڼه ده اوومه جلسه ده دولسمه. موږ په تېرو دوه درسي جلسو کې تاسو ته د غږونو یا اوازونو په اړه خبرې وکړې، متن مې ولوسته، دغه غږونو اوازونو ډولونه مې تاسو ته په تېر درسي ساعت کې ښکاره کړل چې څلور ګروپونه باندې ویشل کېږي. راځو نن تاسو ته بیا د یوې بلې نوې موضوع سره، چې ټول کتاب کې دغه موضوع نشته، اضافي معلومات مې تاسو ته راخواستي دي. کله چې تاسو ته دغه نوټ وایم، نو تاسو کولی شئ چې هغه ولیکئ. د بسم الله الرحمن الرحیم په ویلو سره پیلو. دا عنوان و زموږ د تېرې ورځې لوست. ګرانو زده کوونکو، دغه د غږونو یا اوازونو کومه بحث چې دی، دا یو ډېر واسع او لوی بحث دی. نو تاسو کولی شئ چې که چېرې غواړئ ډېر معلومات ترلاسه کړئ، کولی شئ دغه کتاب چې تاسو دلته په انځور کې وینئ، دغه کتاب ځان ته راواخلئ او دا ولولې مطالعه کړي. ډېر مفیده کتاب دی، کولی شئ د خپل معلومات ورسره په دې باندې زیات کړئ. مخکې له دې چې زه د دغو غږونو یا اوازونو په ډولونو باندې تاسو ته بحث وکړمه، راځم اول تاسو ته دغه فونیم او ګرافیم تاسو ته درپېژنم. فونیم آواز ته وایي، یعنې دغه آواز چې تاسو زما اورئ، یا چې وایم الف یا ب، دا څه دی؟ فونیم دی. خو ګرافیم د فونیم لیکل شوی بڼې ته ویل کېږي. ګرافیم د فونیم لیکل شوی بڼې ته وایي. انشاءالله چې تاسو پوه شوي په دې خبره. که چېرې نوت اخلئ، بیا یې هم زه تاسو ته تکرار وایم. ګرافیم د فونیم یعنی آواز لیکل شوی بڼې ته وایي، یا په بل عبارت هغه د لیدو وړ رسم دی چې د یوه آواز ښکارندویي کوي. هغه د لیدلو وړ رسم دی چې د یوه آواز ښکارندویي کوي. وګورئ دا تاسو په انځور کې ګورئ، دا څه ده؟ پښتو زی ده. ده ته مونږ څه شی وایو؟ ګرافیم. ګرافیم زه چې کله تلفظ وم، زی یا ځوان، ځنګل، ځنځیر، ځاله، دا څه دي؟ ږمنځ. وګورئ په آخر کې زی راغلی ده. دا زما آواز دی کله چې وایم، خو دغه لیکنې بڼه څه دی؟ ګرافیم. زما آواز ته څه وایي؟ فونیم. لیکل شوې بڼه چې دلته ما لیکلې ده، یا دغه انځور یا رسمې چې د دې آواز دی، دته ګرافیم وایي. بیا تاسو وایم ګرافیم د فونیم لیکل شوې بڼې ته وایي، یا په بل عبارت هغه د لیدلو وړ رسم دی چې د یوه آواز ښکارندویي کوي. ګرانو زده کوونکو، تکرار تاسو ته وایم، ګرافیم د فونیم یعنی آواز لیکل شوی بڼې ته وایي، یا په بل عبارت هغه د لیدلو وړ رسم دی چې د یوه آواز ښکارندویي کوي. دغه تاسو چې دلته وینئ، دا څه ده؟ دته ګرافیم وایي. هغه آواز چې زه ورته وایر کومه، زی زما دغه آواز چې تاسو اورئ، دا څه دی؟ دا فونیم دی. فونیم یعنی آواز، ګرافیم یعنی دغه شکل چې ما ته ورکړی. ګورئ دلته بیا هم تاسو ته وایم، دغه شکل چې تاسو وینئ پرته له دې چې زه تلفظ کړم، نو تاسو ته وایم دغه څه دی؟ دا ګرافیم دی. ګرافیم پوه شوئ؟ دلته څه وایي؟ ګرافیم. ګرانو زده کوونکو، زه تاسو ته لیکمه دلته دا د فونیم او ګرافیم کلمه تاسو ته دلته لیکم چې تاسو لږ څه پرې پوه شئ. فونیم او ګرافیم. ګرافیم. فونیم. یعنی آواز. فونیم یعنی آواز. گرافیم
یعنی دغه لیکل شوی بڼه پوه شوې؟ دته څه وایي؟ ګرافیم، دغه شکل لیکل شوی شکل ته یې ګرافیم وایي. هغه تلفظ چې زه وایم هغه فونیم. انشاءالله په دې موضوع پوه شوي یئ. زه تاسو ته په مختلفو انځورونو کې دته وګورئ، ډاټ ډن، دغه انځور څه دی؟ په انځور کې چې تاسو شکل چې وینئ دا ګرافیم دی، او تلفظ چې زه ورته ورکوم دا فونیم. ډال، ډنډ، ډور، راډیو، ډاکټر، همدغسې ګورئ. ړ دا شکل څه دی؟ ګرافیم. آواز چې زه ورته ورکوم ړ، دا فونیم دی. لړم، کړکۍ، چاړه، ړوند. بیا هم بل توری دا څه دی؟ دا ګرافیم لیکلی بڼه. شکل از وایم ګې، آواز می تور کرد، دا فونیم شو. گی گی گمند، وگ وگه، یا وگه دی یا وگه. باید تاسو طلب تفاوتی پوش. خین دست چه شو؟ دا گرافیم شو شکلی. آواز چه طور ورکم کنم؟ خین دا فونیم شو. فونیم یعنی آواز، گرافیم یعنی ده آواز لیکل بڼه یا شکل. دست چه شو؟ دا گرافیم شو. فونیم آقا واس چه زورت بکن. انشالله چه پا فونیم او گرافیم استاسو سر خلاص شه بگی او ستون زور سر اونه لن گران استکوان کن. بیا یوزلی تیر لوسته دسته یولکت تکراری وینه منگویلی چه دشله می پیردی پا پایل که نو علمی چیرونو دا ثابت اکره چه غگونه دیمیجه بی اساس او بند سر چوره بی. چه دغه د پښتو ژبې غږونه شاوخوا څلوېښتو غږونو ته رسیږي، چې موږ دا غږونه په څلورو برخو باندې وویشل: خپلواک غږونه، نیمواک غږونه، بېواک غږونه او غبر غږونه. څلور ډوله د غږونو تاسو وپېژندل. کوم کوم و؟ خپلواک غږونه، نیمواک غږونه، بېواک غږونه، غبر غږونه. انشاءالله چې ستاسو زده شوي دي په دې ډولونو کې تاسو ستونزه نه لرئ. که چېرې تاسو ته په امتحان کې راشي چې د پښتو ژبې آوازونه یا غږونه په کومو ګروپونو باندې ویشل شوي، تاسو لیکئ: خپلواک غږونه، بېواک غږونه، نیمواک غږونه او غبر غږونه. ګرانو زده کوونکو، راځو بیا هم تاسو ته د دغه لوست ادامه هم تاسو ته وایم. غږونه یا آوازونه، غږونو ته موږ بل څه شی ویل؟ فونیم. غږونه یا فونیم، غږونه فونیم یا غږونه یا آوازونه، درې واړه یا هناله. بیا هم راځو موږ ویلي چې پښتو ژبې کې شاوخوا څلوېښت شاوخوا غږونه کارول کېږي چې په دغو ګروپونو باندې ویشل شوي: خپلواک غږونه. لومړی راځو په خپلواک غږونو باندې خبرې کوو چې خپلواک غږونه کومو غږونو ته ویل کېږي. وایي خپلواک غږونه هغه غږونو ته ویل کېږي چې د تلفظ کولو په وخت کې صوتي غړي په تماس کې نه وي، صوتي غړي په تماس کې نه وي، او د هوا په جریان کې کوم بندیز نه پېښي. ګرانو زده کوونکو، به تکرار لولان دا تاسو کولی شئ په کتابچو کې نوټ کړئ. خپلواک غږونه هغه غږونو ته ویل کېږي چې د تلفظ کولو په وخت کې صوتي غړي په تماس کې نه وي، او د هوا په جریان کې کوم بندیز نه پېښېږي. ګرانو زده کوونکو، بیا یې تاسو ته وایم: خپلواک غږونه هغه غږونه ته ویل کېږي چې د تلفظ کولو په وخت کې صوتي غړي په تماس کې نه وي، او د هوا په جریان کې کوم بندیز نه پېښېږي. یعنی زموږ کوم صوتي غړي چې دي، دوی د یو بل سره تماس کې نه وي، او کوم جریان د هوا هم چې وي هغه نه بندیږي. سم شو؟ انشاءالله چې تاسو په دې کې کومه ستونزه ونه لرئ. دا مې تاسو ته دې لپاره لږ څه ځنډ لپاره ایښی چې دا په کتاب کې نشته، کېدای شي نوټ یې ولیکئ. تاسو کولی شئ دا په کتابچو کې ولیکئ. غږونه په څلور ډوله وو،
اول څه خپل واکه غو خپل واکه غو کوم واکه غو هغه غو ته ویل کېدل چې د تلفظ کولو په وخت کې صوتي غړي په تماس کې نه وي. بیا هم روزو زمونږ بل برخه چې ده هغه بیواک غو د بیواک غو کې تاسو څه لیک په تعریف کې هغه غو ته ویل کېږي چې د تلفظ کولو په وخت کې صوتي غړي په تماس کې وي او د هوا جریان هم ورسره بندیږي، یعنی د هوا په جریان کې بندیز، یعنی انصداد پکې پیښیږي. یا په بل عبارت ویلی شو هغه آوازونو ته ویل کیږي چې له خولې څخه د راوتو پر وخت د سا هوا بندیز سره مخامخ شي. دلته وګورئ صوتي غړي په تماس کې نه وو، او په دویمه برخه کې یعنی نیمواک کې بیواک چې وو په بیواک کې بیا دغه صوتي غړي تماس کې وو او دغه د سا یا هوا جریان هم بندیده. انشاءالله چې دواړه تعریفونه تاسو لیکلي، ما دواړه ونه لیکل، فقط دلته تاسو کولی شئ هلته صوتي غړي په تماس کې نه وي، دی که دی او په هغه کې وي، دی که د جریان هوان هوا په جریان کې بندیږي او هغه کې نه بندیږي. بل هم نیمواک آوازونه دي. نیمواک آوازونو کې هم دومره تاسو ته وایم چې هغه آوازونو ته ویل کیږي چې د خپلواکو او بیواکو آوازونو ترمنځ منځګړی توب کوي. بیا تاسو ته وایم نیمواک آوازونه هغه آوازونو ته ویل کیږي چې د خپلواکو او بیواکو آوازونو ترمنځ منځګړی توب کوي، یعنی د دواړو ترمنځ دا منځګړی توب کوي. تاسو کولی شئ دا هم ولیکئ په کتابچو کې چې نیمواک آوازونه هغه آوازونه ته ویل کیږي چې د خپلواکو او بیواکو آوازونو ترمنځ منځګړی توب کوي. دا تعریف تاسو کولی شئ په خپلو کتابچو کې ولیکئ. ګرانو زده کوونکو، یو نیمواک آوازونه هم ولوستل، بل هم خپلواکو آوازونه او بل هم بیواکو آوازونه هم ولوستل. دا انشاءالله تاسو په کتابچو کې ولیکئ، ځکه چې په کتابو کې نشته، یو ډول پاتې شو چې انشاءالله خبر غږونه به انشاءالله راتلونکي درسي ساعتو کې هڅه کوم چې درسي پلان کې دا هم تاسو ته ووایم. تاسو څه کوئ؟ دغه تعریفونه درې تعریف هم ولوستل، درې وړې تاسو کولی شئ په کتابچو کې ولیکئ او یاد یې کړئ. همدغه ستاسو کورنۍ کار دی. دا خو زموږ د نن ورځې لوست. علامه مال شه، خدای پامان، ښه ورځ ستاسو د بریالیتوب په هیله.